بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله په نام زمرا ونه وکړه تاسو څنګه یال دخه جوړه ها او بس سجی د کی 1200 او زغادي مرحبا رسټورنت مرحبا راته کومه ډېر لاړ راغلی ګوره او موږ دا اوس نن شان در پسې راول سلامونه وکړه چې له کومه د سونه څه هغه پکې باندې وګوره اوګه دا تلکاره تیاری لگه دی او بندو بس شروع دی دیکی کڑایی دی دا تنور استاز دی استاز سب پا کیسنگی علا دی خیر دی ما گرمی نشته دی که نا گرمی خو مطلب سی سلویج ڈگری دا سلویج ڈگری ستا ساتے اتیو ڈگری کے لگے ہیں ہاں نور سنگے خی ہاں دا مرغا با اوٹل لے دا کا ڈوڑے تیار ہے شوری بس دوا کا بیسی استاد بانے خدا رحم ہوگی زگا جی سخت کار دے گا نا دا کا چر کے تیار ہے شوری مکه پکې ورځو دا کڑائی دا کباب اے شروع نه دا کڑی خور دا شروع کوانې شروع کی دا دا وخه دا اوریجی دی دا تلکاری دا او دا وره واشه ول استاد هر څه په باندې کلو وس وره تیارے مشم تیارے شروع شروع سب آرڈر دو تو کو آپ جا ڈر تیاری کے لیے اٹل دے اور دی اٹل کی منیجر صاحب سنگے ہاں خیر خیرات ہے کاروبار سنگے دے خچا دی کی انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ کو پتہ سی کوشش کے اس سے روان بچے او مونږه د باغانې سره تاسو مونږ ته د باغ مونږ ته د باغ کو نه نه نور خیر جوړي خیر خیرت یو بوتل دواله جی بابا را مزګار ټیم دی مزګار منځو شو او میا مرغه به تر غېدی و بده کې منیجر صاحب سره مو غاب شپ وشتو خو سو لکه یې مشم ته را شروع شروع نو غرمه ته را ختم کړی دی لا تقريبا ولا ورد او موږ مخکې سلام او موږ به انتظار کوي په بل کلیپ کې سلام علیکم